سلامونه شپه په خیر خبرونه ته ښه راغلاست. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست افغانستان لپاره د ناروې سفارت له شارزفیل سره په کتنه کې ویلي چې افغانستان اوسمهال ټول معیارونه چې د رسمیت پیژندنې لپاره پوره کړي دي، خو بیا هم تر اوسه پورې نړۍ ورسره مناسب تعامل نه دی کړی. بحث دا دی چې نړۍ دوه ګونې لوبه افغانستان سره کوي که نه، ځکه یو څه باندې چې اعتراف شوی هغه دا ده چې نشي توکو په وړاندې باندې مبارزې خبره مطرح شوې، امنیت او ثبات خبره مطرح شوې، او همدارنګه ویل شوي دي چې پولې د افغانستان اوس مهال بیا ټولې امن دي. خو له دغه ټولو سره سره نړۍ دغه شیانو ته په کتو بیا هم په اسلامي عمارت باندې فشارونه وضع کوي تر څو پورې دغه فشارونو په واسطه باندې اصلاحات رامنځته شي. آیا اصلاحات د فشارونو په لړ کې رامنځته کیږي که نه؟ سرپرست حکومت اصلاحاتو ته څومره ژمن دی؟ همدارنګه نړۍ افغانستان سره کومه لوبه په مخ کې اچولې ده؟ افغانستان د نړیوالو تعاملاتو یا تحولونو په کوم ځای کې قرار لري؟ افغانستان نړۍ د هیوادونو له خوا څخه هیر شوی او کنه لا تر اوسه هم د ژبې پر سر باندې ګرځي؟ که د ژبې پر سر باندې افغانستان ګرځي د څه لپاره نړیوال له افغانستان څخه څه غواړي؟ پرې مهارر باندې بحث کوم. بحث کې راسره قدرمن مېلمانه دي. په سټوډیو کې راسره سیاسي چارو شنونکی محمد بشار، همدارنګه د سولې د ډلې مشر سنګر امیرزاده، د پوهنتون استاد سید جواد سجادي. مېلمنو ډېره مننه چې وخت مو راکړی. کور مودان بشار صاحب، بحث له تاسو پیل کړم. فکر کوئ نړۍ افغانستان سره دوه ګونې لوبه کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، حمد و مصلینا ما بعد. تاسو ته بهر صاحب د بحث درنو ګډونوالو ته ټولو اوریدونکو تونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. جناب بهر صاحب، زه غوښتم په تیز روان دي نسم کولای، مسله که تاسو ډېر تیز بحث شروع کړئ. د اسلامي امارت له حاکمیت را په دې خوا چې موږ د نړیوالو د غبرګونونو شویو یا شرطونو وړاندیزونو چې ګورو، د دوی دریز مبهم دی، استراب لري، واحد دریز نه لري. شرق یو څه وایي، غرب بل څه وایي، او موږ د دواړو لورو ترمنځ دغسې سیاسي انزوا کې پاتې شوي یو، متاسفانه، چې د افغانستان دپاره هم ښه نه ده، د نظام دپاره هم ښه نه ده، د نړیوالو دپاره هم ښه نه ده. واضح باید له نړیوالو څخه پوښتنه وشي چې آیا دوی د اسلام په نامه باندې یو نظام منی په افغانستان کې کینه منی؟ څوک باید پوښتنه وکړي؟ اسلامي نظام بهرنیو چارو وزارت فکر کوي ولې په دوه کلونو کې نه دي پوښتلي؟ پوښتلي دي، خو د هغوی لخوا ځواب مسترب دی، ما تاسو ته وویل او مبهم دی. دوی باید واضح ووایي چې په افغانستان کې اسلامي نظام منی کینه منی. زه دا خبره خلاصه کوم جناب بهر صاحب محترم، دا باید واضح شي د نړیوالو لخوا نه چې آیا په افغانستان کې اسلامي نظام سره دوی تعامل کوي که نه کوي. دا باید واضح شي چې آیا د افغانستان استقلال ته دوی درناوی لري او که نه لري. که درناوی ورته لري، ولې په داخلي مسایلو کې لاسوهنه کوي؟ هغه نړیوال معیارونه چې د یو هیواد د رسمیت پیژندنې دپاره د ټولو هیوادونو دپاره په یو ډول مطرح دي، هغو باندې باندې بحث وشي. آیا افغانستان اسلامي امارت هغه پوره کړي دي که نه دي پوره کړي؟ که نه دي پوره کړي، خو په ځانګړو همغو مواردو د بحث وشي چې په کوم ځای کې نیمګړتیا ده. که هغه یې پوره کړي وي، نو بیا د تعامل په برخه کې بل کوم خنډ جوړېږي؟ نو زه وایم یو پوښتنه هم دلته په لنډه کوم، تعامل نړۍ سره د افغانستان شتون لري که نه اوسمهال؟ تر اوسه پورې خو چې موږ ورته ګورو، د بهرنیو چارو وزارت له لورې چې بیا بیا ویل کېږي چې نه اعلان شوی رسمیت شته، تعامل شته، خو اعلان ته موږ په تمه یو. تاسو وړاندې اشاره وکړه نړۍ لا تر اوسه پورې روښانه کړې ده چې اسلامي نظام مني که نه مني، تعامل کوي که نه کوي. زه په یو برخه کې خنډ لرم چې زموږ پر چارواکو مسؤلینو باندې سفر بندیزونه شته، زموږ په تړاو غونډې جوړېږي، زموږ د نمایندګان استازي پکې ګډون نه کوي. موږ هیوادونو ته اعلان شوی رسمیت نشته، مثبت تعامل نشته، نیوکې او وړاندیزونه یا غبرګونونه چې زموږ په تړاو باندې راځي، دغو شیانو ته چې ګورو فکر کوم د رسمیت په ډګر کې اوس هم ستونزې لرو. او لکه څنګه چې د بهرنیو چارو وزیر اوس ویلي دي چې مناسب تعامل نه دی کړی یا نه کوي، رښتیا هم داسې ده. د افغانستان په تړاو باندې دوی تر اوسه پورې واحد دریز نه دی خپل کړی، او باید دا موضوع حل سي. متاسفانه وایم چې د وخت په تیریدو دواړو لورو ته مشکلات پیښیږي او دا مسله همدغسې یو معما پاتې کیږي. مننه امیرزاده صاحب، ستاسو په باور نړۍ او د افغانستان ترمنځ د تعامل خبره ولې نن ورځ تر معما پورې رسېدلې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، زه خو سلامونه تاسو ته، قدرمن بشار صاحب ته، د قدرمن استاد سجادي صاحب ته، او د آر این نیوز ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. ګورئ، د قدرمن متقي صاحب دا یو تکراري خبره ده. البته
ټول د امارات د مشان یو تکراری خبره ده. زه د یو عادي افغان په صفت تر اوسه ما ته څوک قناعت نه دی ورکړی چې ستونزه چیرته ده. افغانان هم د حکومت اوسنی سرپرست حکومت نه غوښتنې لري او دنیا هم لري. ما د غوښتنو ځواب خو دوی نه لري. زه چې زه وایم د سجادي صاحب د تا د ټول نورو افغانانو په حقوقو باندې خو تر اوسه طالب سر نه ګرئ. دا خو د ملت نه یو بیل لوی قشر دی چې د طالب نه اکثریت دی، د دوی قصه کې نه دی. اوس راځم دې ته چې دلته د نظام مشران باید وضاحت ورکړي چې بالاخره هیواد کې څه پیښیږي، څه روان دی. هماغه تکراري خبرې ما ته تاسو یو نوی خبرې په دې دوه کالو کې تاسو وایئ مثلا نوی خبرې څه شی دی؟ مثلا متقي صاحب راغلی په یو مطبوعاتي کانفرانس کې، یو رسنۍ نسبتا مستقل رسنۍ لکه آریانا، طلوع، دا نور، چې معلومات ورکړي چې زموږ ستونزه دنیا سره په کوم شکل دی او د سیمې هیوادونو سره په کوم شکل دی او موږ څه غواړو. آیا تاسو کوم شی لیدلی؟ نه. متقي صاحب زی د بهرنیو چارو وزیر دی، زی مثلا په پکتیا کې خبرې کوي، کله په مزار کې خبرې کوي، کله په خوست کې خبرې کوي. دا د یو وزیر حق دی، په دې کې شک نشته، د یو هر افغان حق دی، اما د ده مسؤلیت نه دی. اوس راځم دې ته چې باید موږ ته دا مسله روښانه کړي چې ستونزه چیرته ده. دوه کالو کې تا حکومت روان دی، موږ په خپل سرنوشت باندې پوه نه شو. آیا حق نه لرو چې تاسو نه پوښتنه وکړو؟ د یو نظام په صفت چې تاسو وایئ نظام پسې خبرې ونه شي، نظام دا لري، نظام باید واوره. زه اوس حق لرم درنه پوښتنه باید وکړم، ته خو ما په سر څه شي معامله ده شروع کړی چې زه زما هویت هر ورځ تر پښو لاندې کېږي، زما عزت تر پښو لاندې کېږي، زما پاسپورټ حیثیت نه لري، زه د یو افغان په صفت هویت نه لرم، ما څوک په رسمیت نه پیژني، دا په کوم شکل تاسو کوم لوبه کوئ؟ یو پله خپل منځ کې سره کینئ. د مونږ خبرې خو نه اورئ، موږ درته هر ورځ وایو چې دغه کار وکړه، دغه کار وکړه، دغه کار وکړه، هغه ټول لارې درته ښه درته معلوم دی. زه وایم چې وایي د داخلي چارو کې باید د افغانانو په داخلي چارو کې باید نړیوال یا بهرني هیوادونه مداخله ونه کړي. راسه خو موږ خپل سره خو په سر کینو، ستونزه خپل منځ کې سره باید حل کړو. موږ ستونزه نه لرو، هر څوک چې د هیواد کې حاکمیت ترلاسه کړی وایي چې موږ نور څوک نسته او زه یم، طالب هم دا کار کوي. هدف مې دا دی چې باید خپله دا نظام مشان باید راټول شي او باید دا مسله باید یو حل لارې ته باید ورسیږي. دوی دا کار کولی شي، دوی په دې پوهیږي چې دنیا ورنه څه غواړي. زه دا وایم چې دنیا خو پرېږده، ته د خپل د افغانانو اساسي حقوق باید خو تعریف که نه. زه وایم چې یعنې حقوق نه دي، نه ګوره، سیاسي حق، د اعتراض حق، اساسي قانون، اما بنسټیز حقونه چې هغه اساسي حقونه ورته وایي چې د یو قانون پر بنسټ دی، اساسي قانون پر بنسټ تعریفېږي. اما مسؤلیت او اتا مسؤلیت د دولت په صفت، اتا د حکومت په صفت او د نظام په صفت څه شی دی؟ دا د یو نظام لپاره ضرورت دی، دا په فرمانونو باندې نه کېږي. که هغه تشریعي سبقام ورته ورکوي خو هماغه راشه او چوکاټ تعریف کړه. هغه سې او شکل چې ته خپل افغانانو سره ونه کړې، دنیا هم ورته بهانه جوړوي. بل مثلاً تعلیم بند، کار بند، یو خاص ګوره، یو داسې یو مسله ده، یو طالب دی او یو غیر طالب دی. هدف مې طالب د نظام په شکل یا د یو حکومت په شکل دی، هدف مې د طالب د یو ملا د یو عالم په شکل نه دی. اوس ټول سیاسي شوی دی. که خبره بیا کوي نو خبره بیا درته داسې کوي چې شریعت درته یو ښه توره درته جوړ کړی او په دې سر دی وهي، چې بیا هغسې هم خبرې نشي کولی. زما پیشنهاد مشرانو ته دا دی چې په دې شکل چې ته روان یې چې لس کاله نور هم روان سي، همداسې حالت دی. خو یو پله باید کینو، دا مشکل باید دا غوټه باید وڅېړو چې څه شي حل لاره. ته خو د نورو افغانانو خبره نه اورې، ته خو یو حل لاره ورته پیدا کنه. ته خو د څلوېښت میلیونو نمایندهیې وځان بولې، که نمایندګي په دې شکل دی خو دغه موږ نه د دغه نمایندګي نه توبه. په دې دوه کالو خو موږ نه توبه وویستلو. اوس خبر دا ده چې یو لاره موږ ته جوړ کړي، ته خو د دې مشان د دغسې داسې یو بحران زده هیواد مشري په غاړه لرئ. موږ خو تاسو نه حق غواړو، حداقل د ژوند حق خو درنه غواړو. دا خو د ژوند حق نن ورځ نه ګوره، ژوند داسې دی چې یو تن تنفس لري، مثلا نفس باسي نور حق نه لري. ته داسې یو شی غواړي،
زه خوارم سی باید پو چه طالب نه هدف میده ده یو حکومت ده مسئول پو سفر هر کار که زه باید پوشم ده چیشه ده قانون پر بانسرد بانده زه کولشم ده متقی سیب ده یخن نیونیسم ام ده وست ده چه لک جدی خبری کم پویگ سوسونه چیشه ده هدف داده سی ده هلا را مک باید یو شکل ورته یو فکر ورباندې وکړو حل لاره خو موږ ورته وایو داسې وکړه داسې وایي نه کوم ټول بیا درته وایي چې دا شرعي نظام دا شرعي مسله ده او په شریعت کې بیا زه ډېر افه غواړم بشار صاحب شریعت کې بیا څه شی دی خاص ملا صاحب دی خاص ملا صاحب کوم یو دی چې هغه باید طالب واوسي د بل منا خبره هم بیا نه مني خور خو خیر ته مشر ته د دې هېواد زعیم هر کاره خو موږ ته خو لږ یو لاره وښایې سي موږ بالاخره څه شی وکړو زه د حاکمیت نه دا توقع لرم چې دوه کاله چې لاړو یو مسلې ته چې نتیجې ته نه رسېږو راځئ چې یو د خپل کړنې ته باید متوجه شو چې موږ څه کوو یعنې کړنلاره باید بدله شي ګوره کړنلاره په دې شکل خو روانه ته د منتقي صاحب خبرې زه مخکې چې سټوډیو ته راشم سهار نه چې زنګ راغی دارنانه ما د دوی ټول تقریبا د دوه کلن تقریبا د دوه کلن نه کم د دوه بیانیې مې ټول وکتل تاسو باور کړئ نوی شی پکې نشته دا د یو وزیر خارجه په صفت باید یو شی ووایي یا به مشر د امارت اجازه نه ورکې چې دې خبرې وکړي یا رهبری خو یو چیرته خو یو مشکل موجود دی کنه دوی موږ حق لرو کې ونه لرو چې دوی نه پښتنه وکړو که دوی ته نه حق لري چې فقط فرمان صادر کړي حکم صادر کړي او هیڅ موږ نه خو څوک پښتنه نه کړي هغه خو نه ولاکه نور څوک ګلور نه وکړي ځکه چې څومره څه وایو د خپل کار کوي ما یې ما حق خو تاسې یو ستونزه جوړوي هېواد ته خو زم پکې لولا پایم تم پکې اته چې دوی په بهر کې د هم ور سره اوسونځ سره مواجه دي بل اخر دی حالت ته باید د ټکی د پای ټکی کېدو کنه منه لاندې دمه دوباره خوش آمدید سجادی صاحب چی فکر میکنین چرا افغانستان در دو سال در انزوای سیاسی به سر میبره من سلام دارم خدمت شما مهمانان حاضر در بحث و بینندگان ببینین اگر بحث رو از روانشناسی شخصی شروع بکنیم بعد برسیم به روانشناسی سیاسی و در نهایت به اصول و قواعد حکومت و رفتار سیاسی به نظر میرسد که به نتیجه مطلوب میرسیم اگر بحث رو از روانشناسی شخصی شروع بکنیم عزت، آبرو، حیثیت، جایگاه ما منوط است به رفتار ما. این که رفتار ما چگونه باید باشد اساساً حیثیت ما را، شخصیت ما را، آبروی ما را و پرستیژ ما را رقم می‌زند. حتی ما در موارد کاملاً در امور شخصی خود که کاملاً مربوط به خود ماست، طرز لباس پوشیدن ما، طرز اصلاح موی ما، طرز اصلاح ریش ما اساساً مورد دغدغه ماست برای اینکه در مورد در این باره دیگران قضاوت میکنه و این قضاوت در رابطه با شخصیت ما تاثیرگذار است. پس اگر ما عزت به دست میاریم، آبرو به دست میاریم، حیثیت به دست میاریم، این به خاطر رفتار خود ماست. کسان دیگر با ما خصومت ندارد، دشمنی ندارد، مگر اینکه ما رفتار ما ناشایست باشد. اگر رفتار ما ناشایست باشد قهرن رفتارهای دیگران در قبال ما رفتار مطلوبی نخواهد بود، اما اگر رفتار ما معقول، مؤدب و کاملا بر اساس نزاکت باشد میبینیم که ما احترام برمیانگیزیم و رفتار دیگران کاملا متفاوت است. در بر همین اساس روانشناسی سیاسی هم کاملا صدق میکند، یعنی ما اگر یک حکومت را، اگر یک دولت را در دنیا میبینیم که موفق میشه که سرمایه گذاری جلب بکنه، موفق میشه که توریسم جلب بکنه، موفق میشه که روابط حسنه با دیگران داشته باشد و حیثیت و پرستیژ خود را بالا ببرد و هر روز به عنوان یک کشور میانجی مطرح میشه، به خاطر رفتار خودش است. اما اگر یک کشور و یک دولت، مخصوصا یک دولت سیتیزجو هست، یک حکومت سیتیزجو هست، باز هم بر میگردد به رفتار همون حکومت و همون دولت. اگر شما امارات متحده را در نظر بگیریم میبینیم که این کشور همواره
در صدر در این سالهای اخیر در صدر کشورهایی است که همواره موفق میشه که بیشترین سرمایه گذاری خارجی رو جلب کنه. به خاطر چی؟ به خاطر که بسترها رو فراهم کرده، به خاطر که زمینه ها رو فراهم کرده، قوانین آسانی رو در روی دست گرفته. در امارات هر کسی بره، چه مسلمان باشد، چه نامسلمان باشد، چه عقیدش بسیار محکم باشد، چه عقیدش بسیار سست باشد، اونجا اساسا خودش را آزاد میبینه. و در یک کشوری مانند روسیه که اگر در انزوا قرار میگیره به خاطر رفتار خصومت آمیزی هست که با همسایگان دارد. بر همین مبنا اگر ما بیاییم رفتار حکومت فعلی و حکومت مستقر افغانستان را در نظر بگیریم، به نظر نمیرسد که دنیا قرارداد بسته کرده باشد که ما بیاییم از سر اینات، از سر دشمنی با طالبان باید خصومت داشته باشیم، طالبان را باید منزوی بکنیم، طالبان را باید به رسمیت نشناسیم، مقامات ارشد طالبان را باید در لیست تحریم قرار بدیم، افغانستان را باید در لیست تحریم قرار بدیم. اما در حال حاضر این کار کردن اجازه بدین من. پس این برمیگردد به رفتار و به روی کرد و به سیاست مقامات طالبان در رابطه با جامعه جهانی. داریم ما از تعامل سخن میگویم. وقتی که پای تعامل در میان باشه، یعنی پای بدبستان هست، شما به اصول من احترام بگذار، ما به اصول شما احترام میگذاریم، ولی روی هم رفته در دنیایی که اساسا جوهره اون وجه بارز اون تنوع و دیگرگونی هست، ما در عین حالی که هویت خود را داشته باشیم، ما در عین حالی که اصول خود را داشته باشیم، یک سر قواعد و اصول استاندارد جهانی است که ناگزیر هستیم وقتی عضو باشگاه جامعه جهانی باشیم اون را رعایت بکنیم. ما نمیتوانیم خود را تافته جدا بافته بدانیم، قواعد و اصول حقوق بین الملل را نادیده بگیریم و در عین حال از جامعه جهانی بخواهیم که ما را به رسمیت بشناسد. پس ما از تعامل سخن میگوییم. تعامل یعنی که رفتار ما باید بر مبنای اصول باشد، رفتار ما باید بر مبنای قاعده باشد. قاعده و اصول حکومت و سیاست اساسا حقوق مردم است، رضایت مردم است، اراده مردم است. اصلا حکومت منهای مردم معنا ندارد. شما بیا رضایت مردم خودت را به دست بیار، اراده اون را به دست بیار، پشتبانی اونها را به کسب بکن، مردم را در سرنوشتشان دخالت بده، اونگاه اصلا خود به خود شما به رسمیت شناخته میشی و جامعه جهانی هیچ مشکلی را ایجاد نخواهد کرد. تشکر بشار صاحب. ولی فکر کوی په دې دوه کلونو کې تکراری خبرې مطرح کیږي او نوې خبره د امیرزاده صاحب په باور باندې په نظر باندې تر اوسه پورې نوې خبره په دوه کلونو کې نه ده راوتلې؟ خدا سي دا یو خو ستونزه هم دغه یو ستونزه ده، د رسمیت حتما په دغه تړاو باندې بحث کیږي. کوم بل ستونزه موږ نه لرو د بهرنیو چارو وزارت لپاره چې هغه پر هغه باندې بحث وکړي. موضوع مشخصه ده او په هغه برخه کې چې کوم ځای ستونزه دي، عوامل چه دي، حتما په هغه عوامل باندې بحث کیږي. نور ډېر داسې مسایل نه دي چې په نور موضوعات باندې بحث وکړي. دا یو مسله بل یو وړاندیز چې ما له ډېر وخته کړی دی اوس هم کوم، هغه دا چې موږ باید خپل بهرنۍ پالیسي په مدون شکل باندې ولیکو. زموږ سرې او زرغونې کرښې، زموږ زیړې کرښې کوم باندې بیخي نشو تېرېدلی، په کومو کې ډېر تېرېدلی شو، په کومو کې لږ تېرېدی شو یا نشو تېرېدلی، دغه شیان باید زموږ بهرنۍ پالیسي د بهرنیو چارو وزارت یو قوي پالیسي ساز ټیم ولري. مسلکي خلک متخصصین وي، د افغانستان قضیې ورته معلومي، نړیوال سیاست، نړیوال شرایط، د سیمې په کچه، ټول نړیواله کچه باندې، د ملګرو ملتونو سازمان سره چې موږ عضویت نه لرو، دغه ټولو مسایلو باندې تفصیلي بحث وکړي. یعنی ستونزه په افغانستان کې ده؟ نو زه داسې نه وایم چې ستونزه دا تعامل دو جانبه ده، خو کمزورتیا فکر کوئ چې مدون سیاست وجود نه ولري؟ دا کمزورتیا د بهرنیو چارو وزارت ده. زه تر یو حده پورې چې خبر سوی وم څه عملي کار ورباندې شوی و، خو نه پوهېږم چې هغه کار به تر کومه حده پورې رسېدلی وي، خو داسې معلومات لرم چې په دې برخه باندې کار یو څه سوی دی او جریان لري. اوس دا نور راته معلوم چې نه یم خبر چې ستونزه په کوم ځای کې ده. والله یو خبره بل خبره دا چې امیرزاده صاحب محترم، زه ډېر احترام لرم، امیرزاده صاحب محترم وایي چې باید له ولس سره کښېني،
نو ولس نه خو دغه نظام جوړ سوی ده، دغه اسلامي امارت د ولس له متن نه راوتلی ده، نور له چا سره ښښي؟ مشخص کړه ما ته وایي مشر صاحب محترم، په افغانستان کې امارت له چا سره بحث وکړي چې ستونزه ورسره لري؟ امیر صاحب مهرباني، مشخص کړه جواب راکړي. ښه، لنډ جواب راکړي. خو دغه ډېر یو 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 پاراګراف ته ضرورت لري. تاسو خو زه په خپل لوبه خبرې کوم که بیا اجازه راکړئ چې زه په دې موضوع باندې بس. نه، سوال مې تاته، تاسو ویل چې ملت ته رجوع نه ده سوی. ما ویل چې نه، په ملت کې څوک دي چې له هغو سره باید بحث وشي؟ په کوم موضوع باندې بحث؟ طالب څوک است؟ څومره خلک دي؟ بس په دور مثال د هی په هیواد کې زه داسې وایم، زه خو طالب نه یم، زه داسې وایم. په دور مثال د تا اکثریت خلک طالبان نه دي. زما پوښتنه دې وانخیستله، زما پوښتنه دا وه امیر داسې محترم، آیا په افغانستان کې د اسلامي امارت د حاکمیت څوک خلاف شته؟ په کوم موضوع کې ورسره ټکر ستونزه لري چې پرې بحث ورسره وکړي؟ څوک په حکومتداري کې زه ستونزه لرم؟ اما حقوق پکې څوک یو فرد دی نو داسې کړه، هر فرد سره خیر از داسې وکړه. داسې دغه شی تاسو یو پلا ملت سره هغه کې ملت ته وړاندې کړئ، هغه وخت معلومیږي چې څومره څو فیصد خلک دا کوي، یعنی کوم خلک هر یو فرد. نه نه، ټولس ولس ولس ته نه راځي نه دی ولس. ته چې کوم ولس نمائنده چې تاته ویل نه راځي؟ زه د دې هیواد یو فرد یم. زه فرد یم، آفرین. زه هم راځي د تو نه راځي. څومره خلک، څومره خزینه طبقه د تاسو د حکومت نه راځي؟ څو فیصد تشکیلې د دې هیواد؟ ګوره، مکتب د ور باندې بند کړي، کار د ور باندې بند کړي، حقوق د سیاسي مشارکت د ور باندې بند کړي، د حقوق څنګه د ملت نمائندګي ته بولې؟ ته ټول نمائنده ته نه یې کنه؟ زه درسم محترم، امیر درسم محترم، له پاو سلامانی باسو تاسو ویل کنه چې ولس ته مراجعه کدی فرد خبري، هر فرد مراجعه امکان نه لري. نه په یو هیواد کې هر فرد مراجعه سوی دا یو کدی دسی یو ټولی ته بحث کوي چې د حاکمیت سره په ټکر کې وي، د افغانستان په خاوره کې یو لیشت حد اقل حاکمیت ولري، په یو خاوره باندې تسلط ولري، په مشخصو موضوعاتو باندې د اسلامي امارت سره جنجال ولري، دی غو د حال د پاره بلې غو سره کښینی. کدا شی وجود نه لري په افغانستان کې، نو خو د حکومت له ملت نه جوړ ده او ملت د بل خبره بل خبره نیمه ټولنه ښځې تشکیلوي، د ښځو سره آیا پر دغه موضوعات چې نن ورباندې محدودیت لګېدلی، آیا له هغو سره خبرې پر دې باندې شوي دي چې آیا دغه کار نه غواړي؟ داسې ده بهیر صاحب محترم، د ښځو د کار او د تعلیم په برخه کې موږ د شریعت د اصولو پابند یو. دا که موږ تاسې هر یو په خپل ځان باندې فکر وکړو، د ځان دپاره هم دا خوښوو چې زموږ مېرمنې، خویندې، لورګانې، میندې باید د شرعي اصولو پابند اوسېږي. او د افغانستان فرهنګ له پخوا نه، که دیني فرهنګ دی، که زموږ خپل د هېواد د پښتو فرهنګ دی، او که د وطن فرهنګ مو دی، دا فرهنګ د ډېرو هغه شیانو اجازه نه ورکوي کوم شیانو چې له دیموکراسي سره افغانستان ته راغله. د هغو د اصلاح دپاره یو څه وخته به اړتیا وي، او اسلامي امارت مسؤل دي چې پر دې باندې کار وکړي. زه د دې موافق یم، افغانستان اجازه نه ورکوي نجونې زده کړه وکړي. زه د زده کړې ته بیا بل خواته لاړې بهر سم محترم، خبره موضوع مې موضوع ما یو مشخص پوینټ راواخیستی چې دا وایي ولس ته مراجعه دا باید له چا سره وشي؟ بله مسله رایه کړه، بله مسله، بله مسله. تاسو چې ټکر بهر سم محترم، د زده کړو موضوع خو معلومه خبره ده، زه د عالي تحصیلاتو نو مسؤول یم، نه هلته کارمند یم، نه د معارف، چې زه په دې تاړه بحث درته وکړم چې کوم ځای کې ستونزه ده، څومره کار پسې وي. ما تاسو ته زه لومړی دی خو تاسو بیا هغه موضوعات ته اشاره کوي چې ګټه نه کوي. دا یو مسله. بل امیرزاده صاحب وایي چې ما ته حق اعتراض نه راکول کیږي. دا اوس د تاسو خبرې مکمل اعتراض ګوري. زه داسې نه وایم چې پرتله دي د نظام کوم دیموکراسي سره، خو یو بېلګه ده کنه چې موږ څومره پرمختګ کړی دی یا څومره بدلون راغلی. په دغو سټوډیوګانو کې انجینر نظر محمد مطمئن چې یو د امارت غړی هم نه و، طالب هم نه و، یو انجینر و، خو د اسلامي امارت د ځینو خبرو ملاتړ یې کوی. دغه د تیر حکومت ویان دغه ته وایي مشخص په سټوډیو کې په بحث کې لایو ورته وایي دغه خبرې به ته نه کوې. تا ته ما ونه ویل، نه بل څوک درته وایي چې دغه بحث ته مه کوه. دا حق اعتراض دی. که تا د یخن نیول نه هدف دا وي چې زه اعتراض وکړم، خو اعتراض دې وکړه. که هدف دې دا وي چې نه زه رښتیا هم ګرېوان نه راونیسم، نه دا اعتراض دی، نه دا کوم حق دی، نه دا کوم په اصطلاح تهذیب دی. لاسرسی چارواکو ته څه د حد نظر د سوریه امیرزاده صاحب ګوري؟ چارواکو ته لاسرسی موږ تاسې وګورو. حاکمیت او حکومت په افغانستان کې د اسلامي امارت چې راغلی دی، د افغانستان پر دې ټولنه باندې فکر وکړي. تاسې 45 کاله چې کوم ناخوالې درلودلې، هغه لویې ستونزې مو درلودې، هغه حل شوي دي که نه دي حل شوي؟ که هغه حل شوي، نو خو دغه مسایل د هغو په نسبت باندې واړه دي او وخت هم ضرورت لري.
اول خو دیو غو مننه وکو کنه اول خو په غلو نعمتونو شکر یو بس قناعت خو وکو کنه کزه داسې وایم ولس قناعت لري خو امیر زاده سم محترم او زين نور مرګری زه داسې نوم چې د چانو مانده یو فرد فرد اعتراضم کولای سي فرد اعتراضم کولای سي نظر هم لري زورت احترام لرم حوصله لرم لس وارد بیا د خبره تکرار کی شو په سړی سینه اورم خو زه وایم چې یو څه په هغه مسایل باندې قناعت سره وکړو کوم لاس ترونه چې اسلامي امارت لري کاغم بیخي یادونه او په هغه مسایل کې چې له دواړو طرف حل کېدلای سي نړۍ ملامت د افغانستان اسلامي امارت کې بم شاید تر یوه حد پورې خامیانی دغه په انصاف باندې کو نړۍ والو باندې منو کو کومر دا و چار څه مور په خپل منځ کې دي خو معلومه خبره زموږ په داخلي چارو کې لاسونه وکي او څوک ګارانټي کولای شي کزه دغه مشخص یو دوا درې د دوی په داخلي چارو کې زموږ لاسونه دا درته مشخص کمه چې دا اسلامي امارت نن یا سبا یا هفته یا یو میاش بعد حلقې آیا دوی به ګارانټي څوک ورکي چې په رسمیت مو پیژنې دې ګارانټي څوک ورکولای شي نو بیا ولې هغه نه پورتوګل د ولس د رضایت د پاره خو اسلامي امر ډیر څه کړی دی او کارونه جریان لري مننه لانډه دمه بیا هم خرابلس امیر زاده صاحب د کور دننه ستونزې فکر کوي ول نه حل کیږي چې د سوره پنړیوال غورځولې او دا منای چې نړیوال راځي د افغانستان کورنۍ چارو کې په همدغه نابلاندې لاسونه کوي زه غواړم چې ما مخکې وختل سره ډیالوګ داسې ونو کې څنګه بیا د بحث د اصلي مسلې نه اخوات لاړ شو اوس زه راځم د بیا تکرار احسن د بشار صاحب د پښتون په جواب ولس ټول یو څوک ادعا د ولس د سړیتوب کوي میکانیزم چی شي دا ولس د مراجعه کړي شورا د جوړ کړي شورا یې اهل عقد جوړ کړي چی شي کو په اساس کوم میکانیزم دا میکانیزم امارات اسلامي نه او بس خرج کېدل حرکت کول ولس خو زم به ډیر خبره ده کولس د هدف د توپک مسله ده خدام په افغانستان په تاریخ کې دا وو دا نه طالب نه دی طالب د توپک په زور راغلی حاکم شوی دی اوس دا وایم سی طالب پخپل نوم پخ د خپل د امارت پونوم وړاندې سره د افغانستان یو خلکو ته خپل دغه نوم د دې د خپل بنسټ پر اساس باندې ریفرندم ته وړاندې سره نه خارجي موجود دی نه پکې کوم بل شی موجود دی نه کوم لاسونه موجود دی د کمیسون مشر مخفل او ک د هغه هغه د چوګنګي یا د میکانیزم رهبری مخفل او ک ملت ته وړاندې سره کنه ملات څه دی ګورخه ملات څه ولس کوم شخص سي څوک ولات اورورا کوم ځان هغه کو صورت وي ځان په کوچیا سره چپو هغه نو بیا بیل مسله ده کنه ته زه خرم ده زه بشر سي د بیرون وزو د لونګلری کی بیا به د سو کسان پښتنه کو سي بشر سي ونه پیژنې بیا درته وایي ولس یې څنګه ولس درنه داس یو شی غوړي هدف دا دی کله چې موږ ورو ولس کله خبر کې د ویر لا مال غوري bale o zam da os مثلا دای وس اعتراض ګوره زه رسک اخلم زه غواړم چې د امارا سره ژوند وکم زه دغه یو شی زه غواړم د ملت غک ورسوم چې امارا ته دغه خلک د نغواړي ولې خلک ما سره باور کوي بشار صاحب قسم په الله چې ما سره ډیر دوستان ټلیفون ورته کوم ټلیفون مې ناخلي اتاسو لدار زکه سې کوم وسونه ورته پیدا نشي زه دم داسې ګرځم ما سره څوک رافت احمد ډیر کم کی قسم درته خورم په الله نو حتما خو یو وسونه موجود دی کنه هدف چې حق اعتراض وایم پر اساس دی یو میکانیزم قانون فرمان هر څه تاسو ورته احترام کوي پر اساس د اصول د امارات راته مشخص ک چې زه غول ولم یا بزان اسلام یا به قرار کینم هدف دا دی چې پر اساس د سلیقه نیکیږي استاد دلته موجود دی چې بیا د بینی شي ګوري اساسي حقونه یا بنسټیز حقونه دی یو فرد دی وتبا امام مسولیت او د حکومت مسولیت خو راته معلوم کنه دې ته حق وای دا معلوم دی ولس دا شاید نه غواړي ولس درنه تعلیم غواړي ته ماته دیموکراسي وای وره زه دیموکراسي نه غواړم زه افغاني اصول ګوري یو مسله ده جرګه ده د پښتنو په قاموس کې یو ډیر مهم شی جرګه ده ته خو سره جرګه نه دی کړی یو زور دی ښا مثلا یو څوک راځي په یو کلی کې درته بیا مثال درکوم مثلا یو مشر یو ملک یا یو د کلی یو خان
زور لري التا بزور حاكم كيجي د مزكي دي ماخلي كار دي ماخلي هر شي دي اخلي التا بي جرگنه دي شوي زكسي پوجرگه كي فيصلن دي شوي ست دسي و كار وك د بزور رازي اخلي تول شان د نور خلق هو تيخ تكي يا بخبري نكي يا خپل صاحب ريك دي يا ورس حالت تبليغ د خلق رازي خپل مزكي ماخلي خپل حق ماخلي دسي و مثلا جرگه بیا څنګه ده جرگه دواړه کینی یو نتیجې ته سر رسیږي ته خو د پښتنو په قانون باندې مرسته مختنه ځای کنه خو راځه خرج سره جرگه کوو په جرگه کې ما ته هم بدبل نه راکې نه څه ټول ملا بایت وي او تا خلک وي زه وایم ته تا حاکمیت وي تا نوم سره مزک مشکل نه لرم حق نوم ډیر مهم نه ده اف غواړم که جمهوریت وي امارت وي پادشاهي وي خو اساس قانون سي عدالتانه وي د ټول ادب او په خوخه رامنسته شي هغه ماته مهم دي چې ته نوم ور باندې هر شي کړي چې هر شکل ور باندې حکومت کوي خو زه پوښم سي متقس تر کله وزیر دي شیخ سي تر کله د دې امارت مشتي کوي امام مسولیت د شیخ سي به امام مسولیت د امارت مقابل کې شي د امارت مقابل د ملت مقابل کې شي دا پر اساس دي چې شي تعریفيږي دا خو یو اصول لري نو شورا نه لري پارلمان نه لري انتخابات نه لري هر شي ست تاسو لری پلان لری خو امغه جوړ کی ملت زکه مراجعه وکي تاسو په خیر ده مثلا ګوري وایسي ولام ملت د بل شي غواړي ته بل شي ور باندې تحمل او قدر مانو مشانو مخپو یګس ملت درنه څه غواړي ته سي هم د اوس تاسو امنیتی ځواکونه ایتا استخباراتي سازمان ایتا قانون نور مخفي مسائل تاسو لارسي دغه کیلو باندې شروع وکي حتی د خپل صفوف نه شروع وکي زه باورم دا وسلرم چې کریسی بشار صاحب راتونه وای بشار صاحب مونږ په دغه نظر سره مونږ وړاندې کوو ام دغه نظر طرفدار دي غواړي چې خزي باید مکتب ترارسي باید کار وکړي دنیا سره خراب وتلرو اما خپل شرعي نصوص ته هم باید متوجه شو اما نور خلک دا کار نه کوي د امارت په صفوف کې درته اطمینان در کوم چې اکثریت دمدغه کړنه سي مونږ وایو د دوی طرفداري کوي ولی دوی ور باندې تحمیلي د دوی خیم مونږ خواسي اسې د دې هیواد نه نیو نه پیغام سي فرد یو فرد نه یو وروره د ملت غږ یو تاسو نه وری د غوګونو لک پاک کی باور وکي د دې هیواد مشري تاسو په غړ مونږ درنه نخلو خو مونږ تم یو ژوند برابر کی سغه پر اساس یو قانون وي شریعت خو ډیر لوی مسله د زه خود شریع نصوص خلاف نه يم خدا هم مثلا د اوس یو کلمه وایم د کلیسه بل راوند کی ما وخت کم کی ټول قوانین ام د وس استخراج کیږي د فقهي اصول پر د اساس نه زه باور په دلارم چې اکثریت مې قانون قاطع ډیر کم پکې به مشکل زه خبر لرم چې دوی بس کې قربان دي دوی متخصصین چې ګوري دا خو د فقهي پر اساس خصوصا د نفي فقهي پر اساس تنظیم دي نو اوسونه چیرته دی خیر خو راست سره خبرې وکړو وره ته ملت سره راشه خبرې وکړه کینا چې ملت درنه څه غواړي درته یو رسمي پروسه اعلان کړي چې ورور راځي ملت څه غواړي چې مونږ لار سو متقیس تر خبرو کوڅه په زورګونو خلک ورته ویسو چې ملت درنه څه شغواړي او ته څه کوي یا مثلا د امارات رهبر صاحب نور مشان څوک سي په پریکړه کې هغه پریکنده تسیم نسی خو مونږ ته مونږ پریکړه دوی ورسره نشي لیدل مونږ وایو خو مونږ د ملت جزو کنه خیر راځه ته پروسه اعلان کړه چې زه به درته وایم چې ستنا زه سنگر سره ډیره وادي سړی يم څومره خلک درته راو چې خلک نه سغواړي یو عادي سنگر ته ماته د اعتراضات یا اعتراض هم نه د غونډې چانس ورکته خو د غونډې اجازه راته نه راکې چې زه تم د قبل کې زرګونه خلک درته راټولوم کنه چې دا د کړنو خلاف دی اتما اوله در سره جګړه نه کی وړي چې ته ګډ ژوند وکې در سره ځکه چې موږ باید د توپک پر ځای باید خبرې وکړو موږ څومره خبرې وکړو دا په خیر دی دا چې توپک یو بل پسې واخلو که توپک واخلو نه نه تانو بد دی سبا ایمانو بد دی خو نتیجه څه شته بدبختي یو نظام مخته ویسه بیا سبا هغه چپه بل شروع که دا خو په دې شکل نه کیږي نظام که غواړی چې تر بنسټیز او نور دوام وکړي باید د ټولو په توافق هدف مې د ملت په توافق ته ورته یو میکانیزم وړاندې کړه چې ملت در سره توافق وکړي من الله توفیق خبره ختم ده مننه لنډه ده دوباره خوش آمدید سجادی صاحب چی فکر میکنین چرا با گذشت دو سال تا هنوز حکومت سرپرست افغانستان و جامعه جهانی
به یک نقطه مشترک نرسیدن، به یک زبان مشترک نرسیدن تا بتانن تحولات و همچنان چالش هایی که وجود داره حل بسازن؟ قبل از اینه که به این سوال پاسخ بدم، شما باید در توزیع وقت عدالت را رعایت بکنید دیگه، بی‌عدالتی نشه. از اونم که ببینین، ما در طول تقریبا 50 سال گذشته معمولا تا حدودی میتوانیم بگوییم که حکومت‌هایی که در افغانستان آمده تقریبا اکثر اونها جنبه ایدئولوژیک داشته. در زمان کمونیست ها هم حکومت کمونیست ها برای خودشان یک ایدئولوژی تراشیده بود، بر مبنای همون ایدئولوژی سخن میزد، حرف میگفت، استراتژی تعیین میکرد، تاکتیک به وجود می آورد و بر اساس او خواهان تعامل با دنیا بود. اما فضایی را که اونا ایجاد کرده بود یک فضای متفاوت با واقعیت های عینی جامعه بود. در زمان جمهوریت هم تا حدودی با وجود میگفتن که طالبان قدرتمند هست، این حکومت فساد در واقع غرق در فساد هست، یک حکومت همشمول نیست، دموکراسی یک دموکراسی قلابی است، ولی حکومتگران برای خودشون یک فضای ذهنی به وجود آورده بود، بر اساس همون فضای ذهنی سخن میگفت و اساسا منکر قدرت و منکر وجود طالبان. در زمان فعلی هم به نظر میرسد که طالبان هم از تاریخ درس عبرت نگرفته و نیاموخته. بنابراین یک فضایی را که به وجود آورده فضای ذهنی است. این فضای ذهنی تقریبا خیلی ارتباط با واقعیت نداره. این که ما میبینیم حکومت طالبان با مردم، با جامعه جهانی کاملا در واقع در دو فضای متفاوت، در فضاهای مختلف حرف میزند و نمیتواند به یک باور مشترک برسد تا بر اساس اون باور به یک تعامل برسد. به خاطر این هست که طالبان اساسا جسارت این را ندارد که با واقعیت های عینی جامعه روبرو شود و واقعیت های عینی جامعه را بپذیرد. حقیقتش این هست که طالبان بخشی از واقعیت های مسلم جامعه افغانستان است، بخشی از زبان جامعه افغانستان است، اما نه همه افغانستان. طالبان از همه افغانستان نمایندگی نمی کند. بنابراین اگر طالبان در صدد این باشد که با جامعه جهانی بر مبنای نمایندگی از مردم تعامل بکند، باید به سراغ مردم برود و بر اساس ذهنیات، بر اساس استدلال های فلسفی، بر اساس استدلال های ذهنی حمایت مردم و رضایت مردم به دست نمیاد. یک حکایتی هست که میگوید ظاهرا چند فیلسوف در مورد تعداد دندان های اسب بحث میکرده، یکی مفتن 35 تا، یکی مفتن 34 تا، یکی مفتن 33 تا هست. هر کدام برای خودش استدلال میکرده. در این میان یه همون مربی یا ترنر اسب میگه این که نیاز به استدلال نداره، میدهیم همه ما دندان اسب رو میاریم و دندان های اون را میشماریم. بنابراین این که طالبان از حمایت مردم، از رضایت مردم و از پشتوانه مردم سخن میگوید یا کسان دیگر این استدلال طالبان را رد می کند، به نظر می رسد که این با فلسفه و با استدلال های ذهنی قابل حل نیست. برای اینکه ما بدانیم که چقدر مردم محل از اعراب دارد و چقدر اراده اونها و رضایت اونها و انتخاب اونها در حکومت و سیاست دخالت دارد، باید به صورت کاملا عینی و مشخص و بر اساس روش ها و میکانیزم های تعریف شده ای که در دنیا هست، باید سراغ مردم رفت. طالبان هم باید آرا، ایدئولوژی و اون سیاست های خودش را در معرض داوری مردم قرار بدهد و انتخاب دیگر هم برای مردم باید وجود داشته باشد. در صورتی که با این میکانیزم ما به سراغ مردم برویم و بر فرض که مردم در واقع ایدئولوژی طالبان را، حکومت طالبان را، سیاست طالبان را انتخاب بکنن، اون وقت ما به تبعیت محکوم هستیم، به تبعیت از حکومت طالبانه. اما این که ما بدون مکانیزم، بدون یک چارچوبی مشخص، بدون یک روش مشخص سخن از حمایت مردم بگوییم، سخن از پشتوانی ملی بگوییم، یک استدلال ذهنی هست و تا روز قیامت هم این بحث اساسا به نتیجه نمیرسد. پس برای این که ما بتوانیم به مشکلات و بحران ها
و انضباط در افغانستان خاتمه بدهیم و برای اینکه بتوانیم یک زبان مشترک با جامعه جهانی پیدا بکنیم و تعامل داشته باشیم، یک تعامل سازنده، و افغانستان بتواند عضو جامعه جهانی شود و بتواند حرف برای گفتن داشته باشد، ما باید سراغ مردم برویم. سیاست منهای مردم، حکومت منهای مردم، دولت منهای مردم، قدرت منهای مردم اساساً معنا ندارد و عقیم هست و چنین سیاستی و چنین استراتژی و چنین رویکردی اساساً پیش از پیش محکوم است. پس برای این که رنج بیشتر بر افغانستان تحمیل نشود، مصالح مردم فوت نشود، منافع ملی افغانستان زیر پا نشود، ما باید از یک جانبگرایی و از دولت در واقع یک ساخت و یک دست منهای مردم باید دست برداریم. تشکر. و دست آشتی را به سمت مردم دراز بکنیم و حمایت مردم را به دست بیاریم، اونگو با اقتدار و با در واقع با اعتبار و حیثیت بسیار بالا از تعامل با جامعه جهانی سخن بگوییم. تشکر. بشار صاحب، ده خلکو ده حقونه مسئله ده سوا افغانستان که ده خلکو حقونه نقشه بهر سمو ترم زید درې موضوعات لن بیانوم چې لږ اوسره ولري. اوله خبره دا چې مور د افغانستان تاریخ او ګورزه د سیاسي ډګر دی، د کوون کې په حساب باندې فکر کوم په افغانستان کې دیموکراسي او جمهوریت اصول هیڅ کله هم افغانستان ته ګټه نه ده کړې. دا بحران چې مور په افغانستان کې وینو د سیالانو څخه شاته پاتې شوی د ټول دیموکراسي وجده دا اوس بیا د حل لار نه ده چې دلته د لارینونو وسی، دلته د خلک سړکونو ته راوځي، دلته د قومونو په نامه باندې احزاب جوړ سي، لکه په تیر حکومت کې چې تراویا زیات احزاب او هغه کوم اصول او شرایط چې دوی ورته ټاکلي دي، هغو شرایطو سره برابر نو چې افغانستان تذکره به وي او د افغانستان هویت به لري او عمر به یې څومره وي، زده کړې به یې څومره وي، نظامي به پکې نه وي، فلان او فلان، هغه شرایط هم نو عملي کړي. دغه شیانو ګټه ونه کړه. افغانستان یې په قومونو په تفرقو د قدرت په جزیرو باندې ویشلی. واحد مرکزي حکومت د افغانستان د حل یوازینۍ لاره ده. یو بله دا چې اسلام څخه چې کله موږ بحث کوو، په اسلام کې لومړنۍ خبره دا ده چې مسؤلیت د دنده وظیفه دا حق نه دی، بلکې یو امانت دی چې چاته ورکول کیږي. او د دې مسؤلیت او یادې دندې په ورکولو کې الله جل جلاله واضح اصول ټاکلي دي. الله فرمای ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، تاسې به اهل ته امانت ورسپاري. اهل څوک دي؟ د دې لپاره فقها او تفصیلي بحث کړی دی چې عالم بوي، عادل بوي، او عاقل بوي، بالغ بوي، فلان بوي، فلان بوي، مشخص شرایط ټاکلي دي. بیا د یو چا د لری کېدلو په ځانګړي ډول د امیرالمؤمنین د شرعي حاکم او شرعي امیر د لری کېدو لپاره څلور صورتونه فقها ولیکلي دي. لومړنی دا ده چې کله خدای مکړه شرعي حاکم او امیر څرګند کفر غوره کې کافر سي، نو مسلمانان مجبور دي چې د ځان لپاره بل امیر وټاکي. دویم دا چې یو شرعي امیر په داسې ناروغي باندې اخته سي چې د مسلمانانو چاري پر مخ نسی وړلای، او ډاکټرانو جواب ورکړي چې دی نه جوړیږي، نو دا چې مسلمانان امیر ته ضرورت لري نو هغه عزل دی، بل امیر وټاکل کیږي. دریم صورت دا ده چې یو شرعي امیر د دشمن په لاس کې بندي سي د کافرانو په لاس کې، نو دا چې مسلمانان رهبری ته ضرورت لري بل امیر ټاکل کیږي. څلورم صورت دا ده چې په خپل امیر استعفا وکړي. لدین اخوا ته فقها اسلام شرعي دینی اصول بل اجازه نه ورکوي، بل طریقه دی لکه دیموکراسي کې چې څلور کال به یو ټاکل کیږي، بیا انتخابات کیږي، بیا بل ټاکل کیږي، او یو راولاړ شي زه حقدار یم ماته ووټ راکړي، بل وایي زه حقدار یم. دغه میتودونه، دغه تګلارې نه افغانستان شو طرف ته بیول دی، نه دا د حل لاره ده. بله مسله دا چې دلته د جرګې خبره وکړه جناب امیرزاده صاحب محترم، ګوري دغه د لوی جرګې په تالار کې تر 2000 زیات خلک راټول سول. د ټولو ولایتو څخه اسلامي امارت مسؤلینو غوی ته د ترانسپورت زمينه برابر کړه، د ولایتونو په کچه، بیا د ولسوالیو په کچه، مخاور خلک هم پکښي، علما هم پکښي. زه بخپله په دې کې وم. تاسو د کابل د خلکو نه پښتنه وکړي چې د کابل د خلکو د ټولو ناحیو څخه چې کوم مخاور شخصیتونه وبلل سول، آیا دغه کې اسلامي امارت اختیار نه ورکړي چې تاسو څوک راټاکي؟ او د هر ناحیه څخه دوه دوه نفر څوک تللی د چا پاسته ځوان نسل ځکه مخاور سپینګری خوري هلته ځوانان هم زاړه مو دا څوک ټاکلې د چا ټکه اخیسته چې دا د ځوانانو نمایندګي هغه نه دی. دلته خو داسې ده کنه، یو سړی راځي پر سنوي کښې زه د ځوانانو ټیکهدار یم، زه د سپینږرو ټیکهدار یم، زه د مېرمنو ټیکهدار یم، او په نړیوال کچه دوی په نامه باندې امتیازات هم اخلي، یو غوغا یې هم جوړه کړي، یو خو هغه شعارونه دي کنه، یو واقعیتونه دي. اسلامي امارت چې تر دا اوسه پورې د امیرالمؤمنین صاحب د لومړني فرمان نه نیولې د کابینې تر پرېکړو پورې تر دا اوسه پورې یوه پرېکړه
یو فرمان د سینه دی راغلی چې هغه د افغانستان د منافعو پر ضد وي. دا یو مسله. بل دا چې د امرمینو صاحب د فرمان خبره وسوه، د تاسو په جمهوریت کې هم داسې اصول دي، رئیس جمهور خبره او فرمان تقنینی سند و دغه برخه د اساسي قانون برخه جوړېدلی سوه. امیر المؤمنین یو طرف ته که د جمهوري اصولو په رڼا کې راواخلي، هم د ده خبره تقنینی سند ده، باید هغه په اساسي قانون کې ځای ورکړل سي. او بله دا چې دی امیر المؤمنین دی، اسلامي حکومت دی، شرعي امیر دی، الله جل جلاله د اطاعت موږ ته امر کړی دی، اولي الامر منکم. نو د ده خبره او امیر المؤمنین صاحب واضح وویله چې زه خپله خبره تاسو ته نه کوم، زه چې څه درته وایم زما هڅه دا وي چې کوم یو خبره یو فرمان لیکم، علماو ته سپارم، مفتیانې ګوري، ټولې ګوري چې د الله تعالی کومه خبره وي، د رسول الله کومه خبره وي، د دین د فقها او د مذهب کومه خبره وي، هغه زه دراستم. نو زه خالي یو بیانوونکی یم، نور خبره د الله خبره ده، زه څوک یم؟ خپله امیر المؤمنین صاحب. نو په دغسې مسایلو کې چې کله موږ بحث کوو، نو موږ د شرعي اصولو پابند یو، د دیني اصولو پابند یو، ځکه زموږ ملت مسلمان ملت دی. دوی غواړي چې د افغانستان ټولې وړې او لویې مسلې د دیني اصولو په رڼا کې حل شي. امیرزاده صاحب، بالاخره د حل لاره څه ده؟ موږ په نظري لحاظ باندې دوه قطبي شوي په دغه ټولنه، حتی څو قطبي دی. موږ وایو چې دغه ملت کې ټول حق لري. ما ته طالب هم افغان دی، غیر طالب هم افغان دی. زه د حکومت د حکمرانانو په سر ستونزه نه لرم، نن به یې سبا به نه یي. هدف مې دا دی چې راځئ ښه پوهېږئ په دې مشرانو چې موږ هم د یو مسلمان هېواد په شکل دا نن غیر مسلمین هېوادونو سره داسې یو مثال ونه ګرځو چې څوک د اسلام نه نور نفرت وکړي. باور وکړئ موږ ستونزې لرو مشانو که منی هم کورم آباد، که نمانی سل ظلم کور آباد. اتی الله و اتی رسول و اول الامر من کم پده که زو سنز لرم. اول الامر من کم تسنگ تان سیده دا امیر سی مثلا سو مشر ده زب فرمان سر مقابله نکم، اما آغا فرمان آغا حکم دا حکم پر اساس پانته اوس رازم زب باید اعتراض وکرس. ام دا وز اعتراض کم امیر سی بولی ایموک دنجون مکاتب بند کرده پر اساس ده چیشی؟ دو علما خبره منی یا سو کسان هلته ورسره ناست دی؟ خو نور علما هم خو ورته غږ کوي، د اسلامي نړۍ علما د همدغه امارت ټول علما ورته وایي، ولې څوک نه کوي؟ اول امر منکم ګورئ ښه، دا یو بحث دی په دې کې ما هم لږ لږ داسې درس ویلی. اول امر منکم ته حق نه لري چې مثلا د طبابت په چوکي کې د ایما خبره واورې. څه چې ډاکټر ته وایي اول امر منکم هغه صحیح دی. انجینر چې څوک په ساختمان باندې پوهېږي یا مثلا په کمره باندې پوهېږي، اول امر منکم هغه دی چې ته باید هغه ته غوږ کېږدې، مشاوره ته باید غوږ کېږدې. اول منکم یو ډېر یو لوی بحث دی. اطیع الله و اطیع رسول، اول امر منکم دا یو مهم مسله دی. بل مسله ګورئ، مخکې آیات ترجمه درته وایم، کار باید اهل کار ته وسپار شي. ډېر ښه، تاسو مثال وایم. البته په کورونه کې څلور دېرش ولایت لرو، څلور دېرش ولایت تاسو د صحتامې رئیسان وګورئ، اته دویشت کسان یې څوک دی؟ قاري صاحبان، ملا صاحبان. وایي موږ په اهل کار کې هم موږ ستونزه لرو. اوس د سره کار نه لرم، امارت سې ته ولسوال هر څوک ټاکي، تا حکومت هر شی څه کوي. سبا ته کې ما ته هم یو شاکار څوک، سبا یو بل شکل حکومتداري کوم، تا پر اصول باندې چې ته خو مشر یې د دې هېواد لپاره باید یو میکانیزم جوړ کړي، هغه قانون هر شی ورباندې نوم ږدي. زه دا وایم چې اسلامي نظام ډېر مسایل دی چې موږ جمهوریت جمهوري کارونه سره هېڅ ستونزه نه لري. هلته چې څوک متخصصین کښېني سره بحث وکړي. موږ په مینځ کې دا بحثونه کوو، ولی کله چې بیرون لاړ سو یا بهر یا سره کښېنو، ډېر مسایلو کې موږ توافقات لرو. دغه توافقات یعنې خلکو ته مراجعه دا معنی نه ورکوي چې ته باید ډیموکراسي نوم ورباندې کېدې. خلکو ته مراجعه وسي، خلک باید خپل شي، دوی ته غاړه باید ورکړل سي، دوی ستونزې باید واورل شي. زه فکر کوم چې دا د هر حکومت وظیفه دی، او زم د یو دغه حکومت تر چتر لاندې یو تبه خپل حق غواړم، وایم چې باید ما حق راکړي. دا به دوام وکړي تر څو چې طالب موږ حق ته تمکین وکړي. مننه، ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو میلمنو چې بحث کوم سره ګډون وکړ. کور مو ودان. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې زموږ د خپرونې لیدونکو تر بیا مو الله مل شه.